स्टडीमा शही पुनन वीडियो के मुझे खबर को डेफिनेट लेजन बारे की उदार से प्रोजेक्ट में दरो ला छे ओ सपोरी में दार से प्रोजेक्ट उस तना दरो ला दे वाला कुन फाउंडर्स पैक दा गबर की खबर को वे सरा सरा च कुन दे वाला रिवार्ड्स थी आई बारे की खबर को और नोट से दे कुन मार्केट प्लेस दा गबर की खबर की जी नो वे सरा सरा नोर खबर को दे वाला डिस्कॉर्ड ज्वाइन करवाई छे दसुना दे वाला वेट पे परे कता छे दा कनेक्ट वालेंटे करवाई छे और दसुनार छे करवाई छे तो जोन रजिस्टर कमांड कोड को दजो बने क्लिक के तुसे बोले रजिस्टर सही वेर सारा सारा न्यू ट्रेलर दे वाला कताई शेड्यूल शा प्रोजेक्ट द डेफिनेट इलिजन दोस्त बोले फायदा दे की दजो की वक्त से तकरीबन दे ये जे 1,20,000 कसान दी अगर मुझे खुश थी दी प्रेरित सर दे परा वेर सारा सारा टोकन या दी गेम या कवाई शेड्यूल दमरा कसान पकी दी और दावो मजे के वक्त के दजो की जुकुमी सिमेरी रोवर दी दे 1,00,000 या शदा खोपत नष्ट चमरा बेर कई दावो वीकली भी और खाल को दावो डेरे पैसे की तो दा प्रोजेक्ट तुसे फॉलो कई तुसे तो डेरा फायदा वशी दजो न तुसे कुम चकोर गेम प्ले दा आगा कवाई शी خالکو ته صفه وایې چې موږ دا پروژه کوو که تاسو کوای شئ وکړئ او کاږې نه بعد یې نه منې کېږي هغه بېرته وایې چې موږ به دا کوو د دونه چې کوم دی ولا کوم میټاورس پروژه ده تاسو ته مو دایل یو چې ګیمنګ پروژه ده خالکو ته به فایده ډېر کې خالک به ذلیل نه ډېر کې د دونه چې کوم میپ نشان ده هغه دایې چې موږ خالکو ته لینډ کو بیر سره سره ډی ال ډی ټوکن ایر کو چې کوم دی ولا ډیفینیټ لیجر پر ټوکن ده پلی ټو ان پلیټ فارم ده بیر سره سره پیسې پکې دي او که پیسې پکې نشته دي بیا دا ما کوي د دونه چې کوم کمپین ده خالکو ته دایې چې موږ چې کوم بي ټو پورشنز چې کوم دي یا میډلز دي بیر سره سره نور طریقې دي هغه به کوو که تاسو منې کېږي مانې شئ که نه منې کېږي نو ما منې کېږي یو ښه پروژه ده تاسو ته به ډېره فایده درکړي د ځنه چې کوم دا تاسو اوپن کوي څنګه چې اوپن کوي هغه به تاسو تشپاڼي شئ څنګه چې تشپاڼي شئ د ځنه چې کوم آر پی جي چې کوم میټاورس والا ده هغه ګیم ټریلر ده ښه پروژه ده تاسو ته به فایده درکړي ور سره سره چې کوم دی والا ډیفینیټ لیجنډ ده یوه بل یوه خبره دا ده چې دې کې به تاسو ته فیوزنګ شوم فیوزنګ مطلب دا ده چې ان ایف ټیز پلیټ فارم ده چې کوم نان فنجیبل ټوکنان وي ور سره سره پیسې هم وي که دا پیسې تاسو ته میلاو نه شوي نو دا به زه معاف نه کړم دی والا انهانسمنټ به زه خراب کړم دی نه به زه ان ایف ټیز خراب کړم دی باندې به زه روکشیم خو دی به زه پرې نه یم نو یو ښه پروژه ده ځنه تاسو کوای شئ ور سره سره نورې طریقې هم کوای شئ یوټیلیټیز ډی ایل ډی ټوکن والا کتای شئ څنګه ده اوسه پورې څه کړی دي کوم کامن یوز ده هغه کوای شئ ور سره سره اکویپمنټ دي نور سامان بوتا دزو کې شاو چې کوم بیټو ټوکن ده هغه دا خبره ده چې ان ایف ټی کریکټرز پکې ور سره سره چې کوم دی ولا ګارډینز وی یا نور سامان چې کوم وی هغه کوای شئ ښه پروژه ده مړه ما ډارې شي دزو نه چې کوم مارکیټ پلیس دی چې مارکیټ پلیس بوتا کربن ډی ایل ډی مارکیټ پلیس ای وی ور سره سره بنورې پیسې ایم وی اور کنورې پیسې چاته ملاو نشوي نو دا به مشتا ایر نکو د دې نه کوم دی ولا بیټو ګل ریلیټډ بلډینګ اپ ګریډز دی هغه سره سره کوم دی ولا فیس پی کوي ور سره سره ممبران ته دی اور سیکنډ دی کوم مارکیټ دی ولا دا هغه یو شو پروجیکټ دا شا هغه دا ور سره سره بلاک سمیت یا خلکو ته کوم بلاک سمیت کوم دی هغه ور کوي ور سره سره هغه کوي اور کوم ایڈوانټیج دی کمپټیټیو هغه کوي لګیا دی نو دی ولا کوم ټیم دا ای بری کې روشه کوم نیک چین دا دات از زبردست کو فاونډر دا د اوس پورې چانه پیسې نه دی وشتي خدا ډېر تشپانا اور دغه نن کوم هلو ډېر کردا د سر خو یوار په نشته دا پات نشته د چار وست دا په وین وینو موږ وړه وړه چیو دا موږ په چپړ چپړ لونه کړو اور چې دزونه کوم کلی چوک دا ډېر شاشز دا اور دا کوم دا ایمیل دا ولا ترور دا اور دا هغه کې بالکل کوشش کې لیا دا پروجیکټ برا اور دا کوم کېول چین کوم دا ډېر زبردست لای دا ډیولپر دا سینیئر اور گیم کې دا تکړه دا کوم گیم دا تیر کې دا بے خوبوسی هغه گیم والا اور دغه نن کوم لیلی اٹلا دا دا 2D کنسپټ را ټیسټ دا خو بالکل نه پوهیږي بچا شي چار وسته د زتا پوهیږي دا په دماغ دوی درې چپې ډېر کنه دا وو سام شي د نن کوم الیکشن دی ورک مرته دا 2D انیمیشن کې ډېر تکړه یو ټایم کې خو وشته تکړه نه دی وشته د جواب سره بالکل لکه رشید اور د نن کوم دا هغه دی ګندی چې کوم ګلټم دا شپر ځای د مارکیټ پلیس دا ویزیټ کوي چې مارکیټ پلیس تام ور سره سره دا بای ان سیل ډی ایل ډی لیجن کوي شي او نور چې تمر سامان دا غاتو سی ان ایف ټی والا زری سره خرڅوي شي نو شپر ځای د هیروز اور ګارډینز کلیکشن کوم دا دی ول پرایویټ ڈی ایل ڈی کلیکشن جوائن کی ویر سرا سرا پارٹنرز جوائن کی اور چکم دس ہونا تو اوپن سی یا بیٹو کا سی یا چکم پولیگون چین کا سی ویر سرا سرا کوئن مارکیٹ ایپ فنی ڈیفینیٹ لیجن کا تاشی اور دا دز کی بوجود تا روشی لری لو دروشی چدا تا وشو چکم وائل پیپر دی ولا دا اغا دز ر کتا شی ویر سرا سرا چکم دی ولا پیسی دی اغا دز ن کوای شی اور تس دز ر رجسٹر کوای شی زون رجسٹر کی دا سوشل میڈیا لنک نہ دی ولا جوائن کی کتو سرنگ کوسچن تو سمونا وکی جب تست جواب در کا دانا جب جواب ندر کو زد دوست دغز کی دے دے پرنوستیا چ تو ست تما سلاوی ز ہلکا کنا ز اس خنے نو اس کنا ڈی ایل ڈی ش پروجیکٹ دا خامہ کھا جو ان کی چار پیو کی پما خم ڈیرا ڈیرا شاہ